زبان مخکې دې نو یو وړه غونډه پښتنه وکم کدي اجازه د حقانی او طالبان نه څو وړي دي نظام سره یو ځای شي همدا خبره ده کنه ها دا د سولې کمیسیون هم دې ته جوړ تاسې ما ته دا ووایي دې نظام کې فساد شته که نشته شته که نه ښه زه طالب یم ته چې خپله دې ځانه فساد تر دې ستونې نه دي اوښتی غر کې مات شته ګټه به د فاسد نظام کې خو اول ځان خپله اصلاح کړه لارې ته راشه سړی شه بیا ما راوه څه وایي ځواب یې راکړي راته دا ټولې خبرې به خواته پرې جدا از بحث فساد بحث مبارزه مشروع چی است ګوره اوس مبارزه مشروع ته راځو ما ته ته تعریف د امریکا او د روس کوی شي څه تفاوت یې دی په دین او عقیده کې وایي راته که د دوی په مقابل کې دا جهاد روان نه وي که نه نو راځئ بیا داسې حکم او فتوا صادره کړئ چې دغه مخکې 2 میلیونه د روس په مقابل کې مړي دي ټول مرداري مرګ دي دا جهاد نه و څه شته د جهاد په نامه باندې چیغې وهي بیرغونه جګوي مجاهد یو دام کړي دي دام کړي دي قرباني مبارزه ګروه حقانی و شو ګوره خبره ته وګورم زه د حقانی او د بل طرفداري نه کوم زما مقصد په بله نقطه کې دی ګوره زه خپله خبره درته کوم مبارزه ګروه حقانی و مبارزه ګوره تر چی میدانین آقای فرید زه د دې سره هیڅ تعریف د دې نشم کولای زه د دې سره څه شناخت نه لرم نه د دې غړای ما نه د دې سخنګوی ما کله و زه د چا غړای شولم بیا داغي ګروه به زه ټول تعریف کوم دا څه وای زه خپل دید د سیوان چې هر اشغالګر قوت دا د ټوله دنیا واوري دا ګوره ما سل زیلی دا خبره کړې اوسې موایم هر خارجي اشغالګر قوت چې دلته راځي په دین په ناموس په عزت په سر په مال د خلقو تجاوز کوي په مقابل کې جهاد داسې فرض دی لکه مونځ له په مونځ کې ګوره قصر راځي په روژه کې که په هغه بیې دا څه ورته وایي مسافر بهیې تی خوړلی شي مګر په دې کې هیڅ ګوره خارجي حاضر در افغانستان جهاد فرض است صبر وکنه زه به تانه یو پوښتنه وکړم علیه نیروی خارجي در افغانستان خبره ته وګونیسه خو زه درته وایم صبر وکړئ ما خبره ته ما پرېږدې که نه آیا خارجي قوتونه ته په افغانستان کې د افغانانو وینه تویول جایز دي پرسش ته په صبر وکړه په پرسش جواب نه پرسش ته په پرسش جواب زه قدر کوم ګوره کدی ته خو زه درته صبر وکړه نیروهای خارجي حاضر در افغانستان خبره واوره زه ما څه درته وایم فارسی درته وایم که پښتو د خلق یاوري مشکل نیست صبر وکړه ما پرې د خپلې خبرې که چیرته خارجي قواو ته په افغانستان کې د افغانستان د مسلمانانو وینه جایز او روا ګڼي بالکل جنگي مقابل کې جایز نه ده که چیرته دا ناروا ګڼي مطلق فرض یاندې په مقابل کې د خپلې دفاع در حال پوهیږي دغه حال حاضر کې درته وایم دا حال حاضر کې ته ما ته ځواب راکړه خارجي ته خیر خارجي صبر وکړه خیر آقای فرید ته نه پوهیږي زما په خبره باندې ما کومه دونکو دی دا دونکو ته ځوایم چې اورم تاسو نه زړه پښتنه کوم چې که خارجي ته زمونږ وینه جایز دي دوی په قول خو جهاد نشته که خارجي ته زمونږ وینه تویول رواني موږ د خپل وینه په بدل کې بالکل جهاد مطلق فرض یاندې چې څوک نه کې بی غیرت او بی ایمان ده سپاس